ولی په افغانستان کې په دې وروستیو ورځو کې د کرونا ویروس پیښې زیات شوي دي؟ په دې وروستیو کې په افغانستان کې د کرونا ویروس پیښې زیاتې شوي چې څو دلیلونه لري. لومړی دا چې په ځینو هیوادونو کې د کرونا ویروس یو نوی ډول لیدل شوی دی چې د دلتا په نوم یادیږي، او ډېر امکان شته چې دغه نوی ډول ویروس په افغانستان کې هم پیدا شوی وي. دا هماغه ډول ویروس دی چې د تیر کال په میزان میاشت کې په هندوستان کې لیدل شوی دی. په دې ویروس باندې اخته کېدو سرعت 40% د لومړني ویروس په پرتله چټک دی. د روغتیا نړیوال سازمان وایي چې د کرونا ویروس پر وړاندې غوره لار وقایه او پاملرنه ده. خوشبختانه تر اوسه په افغانستان کې 480,000 کسانو د کرونا ویروس ضد یو دوز واکسین کړی دی، او 101,000 کسانو دوه دوزه واکسین شوي دي. یو بل مسله چې تاسو هم په افغانستان کې خلک په واکسین باندې باور نه لري او واکسین نه کوي، دغه واکسین چې اوس په افغانستان کې شته دی د کیفیت له لحاظه موږ ته معلومات راکوي؟ از طرف سازمان صحی جهان د نړیوال سازمان تر اوسه 8 ډوله واکسین تایید کړی دی. د کوواکس میکانیزم لاره چې واکسین افغانستان ته وړل شوی دا د روغتیا د نړیوال سازمان لخوا تایید شوی. تر څو ارقام تاسو سره شریک په دغه نږدې ورځو کې د کوواکس پروګرام لاره یا د نور پروګرامونو لاره چې مخکې مور باندې ویل دقیق ارقام شته چې افغانستان سره څومره اندازه واکسین مرسته کیږي چې اوس دې ته ضرورت لري؟ د جیو هیوادونو چې د 1 بلیون دوزه واکسینو د مرستې وعده کړې ده تر اوسه ویشل شوي نه دي. دا د هیوادونو چمتووالي د روغتیایي کارکوونکو او روغتیایي مرکزونو چمتووالي پورې اړه لري، او دا واکسین چې د کوواکس له لارې ویشل کیږي له 2 څخه تر 8 سانتي ګرید درجې کې ساتل کیږي. زیاتې سړې هوا ته اړتیا نه لري، او افغانستان کې دغه شرایط شته دی. بیا په افغانستان کې د کرونا ویروس له کبله د وضعیت خرابېدو په اړه تشویش شته؟ دقیقا برای بحرانی شدن وضعیت د وضعیت خرابېدو په اړه لا هم تشویش شته. تر ټولو غوره لار آن په پرمختللو هیوادونو کې هم وضع شوی چې هغه د ټولنیز واټن مراتول لږ تر لږه 1 متر، د ماسک تړل، د لاسونو پاک ساتل، دا هغه غوره لاره ده چې خلک کولی شي مراعت کړي.